سلامونه دوستانو د دې درس موضوع ده برډ بورډ په دې ویډیو کې یوازې پر دې باندې بحث کوو چې برډ بورډ څه شی دی اندازو باندې سره خبرې کوو او ولې ورته برډ بورډ ویل کیږي د برډ بورډ ګټې څه شی دی او په آرډینو کې برقي دورو پروژو کې څرنګه کولی شو چې د برډ بورډ نه استفاده وکړو راځو د تینکرکټ د ښي خوا نه برډ بورډ انتخابوو په سکرین باندې ږدو برډ بورډ په دوه بعدي فضا کې په دې شکل باندې وجود لري مستطیل په شکل باندې اما اصلا مکعب مستطیل په شکل باندې وي نورمال شکل تاسو خپل پروژې په کې سرته رسوي مختلف اندازې لري مثلا دا اوس چې کوم په سکرین باندې پروت دی برډ بورډ متوسطه اندازه لري یعنی نه لوی دی نه کوچ نه دی اما د دې لوی هم وجود لري لوی برډ بورډ د دې نه په سرچ کې لیکم برډ بورډ راځي مثلا دا برډ بورډ ویني په سکرین باندې وجود لري دا یو څه لوی دی دا متوسط برډ بورډ اندازه تقریبا نیم چند لوی برډ بورډ ده نو بیا دا ستاسو پروژو پر اړه لري چې تاسو په خپل پروژه کې څومره سنسورونه لري څومره توکمې یا بټن لري څومره لیډیز لري که چیرته ستاسو سنسور او لیډیز او بټن یا نور عناصر الکترونیکي عناصر چې تاسو لري که دا غي اندازه زیاته وي لوی برډ بورډ انتخابوي او که چیرته مو د الکترونیکي عناصر اندازه کمي یعنی شمیرې کمي به کولای شي د کوچني برډ بورډ نه ګټه واخلئ اوس نو موضوع دا ده چې ولې دې ته برډ بورډ ویل کیږي چون برډ د ډوډۍ په معنا باندې بورډ د تختې په معنا باندې یعنی هیڅ الکترونیکي فیل سره علاقه نشته د دواړو ترمنځ اړیکه څه شی ده برډ بورډ لکه څنګه چې ما مخکې ویلې ډوډۍ تختې ته ویل کیږي زه حتی غواړم تاسو ته په یو عکس هم وښیم عین دغه تخته چې تاسو په دې انځور کې وینئ د پاسه په ډوډۍ پرته ده عموما په کورونو کې ډوډۍ خطکو په خاطر باندې استفاده کیږي اما پخوا مخکې لري چې مدرن برډ بورډ رامنځته شي خلکو دغه تخته د ځینو دورو لپاره استفاده کوله د ځینې الکترونیکي پروژو لپاره استفاده کوله په دې شکل باندې یو بیټري LED یا یو موټور دغه سر اړه لرونکي وایرز لاینونه چې کوم دي هغه د دې په تختې په سر باندې ځای پر ځای کول خپل پروژې سرته رسوله یعنی مثلا فرض کړئ چې تاسو په 1990 یا کې پروژې سرته رسول غواړئ اما خواشه کې تاسو برډ بورډ نه لري وسنه کوم ماډرن برډ بورډ چې نه لري څه کوئ په کور کې چې کومه ډوډۍ تخته ده هغه راخلي دغه په سر باندې یو مختلف ځانو کې میخونه وسلوي بیا لاینونه دغه په منځ کې ځای پر ځای کوي خپل کوم پروژې سرته رسول غواړئ سنسر یا موټور یا بل هر څه چې دي هغه تاسو دغه په ځای باندې ځای پر ځای کوئ خپل پروژه سرته رسوي حتی یو دغه صبر زه غواړم چې تاسو دې انځور وښیم په دې انځور کې تاسو وینئ هماغه ډوډۍ تخته راخیستې یو نفر بل څه نه دی پیدا کړي کور کې کتلې خواشه کې ډوډۍ تخته پیدا کړې مور نه د اجازه پرته راخیستې وینئ خپل پروژه په سرته رسولې دي په دې پروژه کې مثلا تاسو وینئ چې LED د سویچ په واسطه باندې کنټرول کړی دی یو بیټري ده یو سویچ دی یو LED ده LED سره به حتما د جریان راکمو په خاطر باندې یو دانه ريزستر استفاده شته تاسو د کوشنې زیر ښکاری یو دانه ريزستر دی پس د تختې باندې ځای پر ځای کړی دغه سویچ په وسیله باندې LED لګي ګل کوي پس ما هدف ته دی چې ولې ورته برډ بورډ ویل کی اصلا برډ بورډ د ډوډۍ تختې ته ویل کی اما په خوا په 1950 او دغه کلونو خواشه کې ځینې الکترونیکي انجینرانو چې د خپل پروژې د تختې په سر باندې سر تر رسوله دا غي زنه د دوم را پاتې شوی دی د تر اوسه پورې دوام کوي یعنی الکترونیکي تختو ته هم چې نوی رامنځته شوی هغه ته برډ بورډ ویل کیږي لکه څنګه چې تاسو ما د ویډیو په سر کې وښودلو وینئ تاسو اوسنۍ برډ بورډ د شکل معلومي څومره لوکس دی په هر صورت باندې برډ بورډ ګټې څه شي دی برډ بورډ زخت زیاتې ګټې لري یعنی تشریح کول ممکن دا ویډیو شل دقیقې 15 دقیقو ته ورسي دغه په خاطر باندې فقط یو څه ته اشاره کوم د پروژې په ډیزاین کولو کې د پروژې په جوړولو کې کومک کوي څنګه کومک کوي یو مثال درکوم تاسو راځي چې بیا لاړ شو 1980 ته 1980 کې به چې کله الکترونیکي انجینرانو پروژه ډیزاین کوله په دې شکل باندې وجود لره او درځي تاسو انځور کې وخیم په شکل باندې
پروژه وجود لرله. یعنی په دې پروژه کې که تاسو نه چیرته د کرکټ توپ وګورئ په 2 نفر باندې نشي پیدا کولی. په داسې یو حالت کې که چیرته تاسو یو وایر قطع شوی یا یو لاین مشکل ولري د هغې پیدا کول خو ډېر زیات ستونزمن دی. نو د دې په خاطر باندې چې په منظم شکل باندې تاسو خپله پروژه ډیزاین کړئ پریډ بورډ نه ګټه اخلئ، یعنې ډېر زیات نظم درکوي تاسو په منظم شکل باندې کولی شئ تاسو خپله پروژه سرته ورسوئ. دوهمه فایده یې دا ده چې عموما دا فایده تاسو هغه وخت کې معلومیږي چې تاسو خپله یو نوې پروژه سرته رسوئ. مثال ورکړم، یعنې فرض کړئ چې تاسو یو فرض کې په ننګرهار کې تاسو یو باغچه لرئ، غواړئ د کابل نه د وای فای د لارې نه کنټرول کړئ، یعنې د هغې آبیاري د هغې نمی او حرارت غواړئ چې تاسو د وای فای د لارې نه د کابل نه کنټرول کړئ. پس په دې صورت کې د دې پروژې ډیزاین کول په یو کرت باندې ستونزمن دی، د هغې کوډ کول، د هغې د سنسورونو وصلول، دا هر څه ستونزمن دی. نو تاسو مجبور دغه پروژه په کراتو باندې تکرار کړئ تر څو تاسو د خپلې خوښې پروژه لاسته راوړئ. په کراتو باندې تاسو پروژه سرته رسوئ نو مجبور لاینونه، سنسورونه او آی سی ګان چې کوم تاسو وصل کړئ بیا وصل کړئ. که چیرته تاسو په هغه مخکینی شکل باندې پروژه سرته ورسوئ چې ما تاسو مخکې په انځور کې وښودله، یعنې په دې شکل باندې تاسو خپله پروژه سرته ورسوئ نو تاسو بیا دا پروژه سپړلی نه شئ، مجبور دا ټول مواد د منځه ویسئ، د سره بیا مواد واخلئ، لاینونه واخلئ، یو بل سره وصل کړئ، ډیزاین یې کوي. بعد د دې نه چې پروژه خلاصه شوله امتحان یې کوي، که چیرته کامیابه نه وم دا بیا خطا کوي، د دریم ځل دپاره بیا مواد واخلئ، مخکې لاړ شئ. یعنې د دغه ټولو د خلاصون په خاطر باندې بریډ بورډ نه تاسې ګټه اخیستلی شئ. داسې چې تاسې کوئ لاینونه وصلوئ ځکه خپل پینونه لري، یعنې دا ټول پینونه لري، په دې پینونو کې تاسو خپل وایر وصلوئ. کوم کته چې د وایر په وصلولو کې یا په کوډ لیکنه کې یا په سنسور وصلولو کې یا په موټور وصلولو کې یو ځای کې مشکل دی، هغه لاین رااخلئ په اسانه باندې په هغه پین کې وصلوئ چې هغه درست وي. په هر صورت باندې یعنې زما هدف دا ده چې بریډ بورډ تاسو دا فلیکسیبیلیټي هم درکوي چې خپله پروژه د څو کراتو په وسیله باندې د عین عناصرو په کومک سره ډیزاین کړئ.